السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درنو دوستانو، په دا ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې څنګه تاسو کولی سئ په خپل موبایل کې یو عکس یا هم ایمیج یا ویډیو هغه په ډیره اسانۍ سره په خپل موبایل کې هیر یا هم پټ کړئ، او بېله کوم اپلیکیشن تاسو لپاره به تاسو اپلیکیشن نه غواړئ چې تاسو یې را ډاونلوډ کړئ او په اپلیکیشن کې پټ کړئ، ځکه چې کوم اپلیکیشن چې تاسو را ډاونلوډ کړئ داسې یو ډول اپلیکیشن، نو هغه بیا تاسو مثال پر دغه صفحه باندې بیا دلته معلومیږي او کېدای سي نور خلک هغه پیدا کړي، یا تاسو غوښتنه وکړي چې تاسو دغه کوډ راته خلاص کړي. نو په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې بیل اپلیکیشن تاسو د خپل موبایل یو ایمیج هم ویډیو په څنګه طریقه سره پټولی سي. نو درنو دوستانو، زه به تاسو ته مکمله طریقه وښیم، تاسو ویډیو مکمله در سره وګورئ. ګرانو دوستانو، زه اوس به تاسو ته وښیم چې دغه فولډر تاسو وینئ، دا د فیسبوک فولډر. زه غواړم دغه 2 ایمیج چې دا به تاسو پټ کړم په ډېر اسانۍ سره. دوستانو، دلته تاسو دا ایمیج لیدلی سئ. نو درنو دوستانو، دغه فولډر اوس دلته تاسو لیدلی سئ چې دا ډول یې فیسبوک دلته نوشته دي. دوستانو، زه به اوس راشم، دغه به تاسو ته پټ کړم. دوستانو، دلته به تاسو راشئ دوستانو په خپل موبایل دغه فایل سره به خلاص کړئ خپل موبایل. کله چې تاسو دغه فایل سره خلاص کړئ، دلته به هغه فولډر پیدا کړئ، هغه کوم فیسبوک فولډر چې و. دوستانو، د فیسبوک فولډر به پیدا کړئ تاسو، هغه به دلته راوړئ. دوستانو، زه تاسو ته مکمله طریقه وښیم. دا دی دوستانو، هغه په دغه ځای کې دی. دوستانو، هغه فیسبوک فولډر دغه دی 2 ایمیج څه دی. دوستانو، ته تاسو لیدلی سئ دا دی. اوس به موږ غواړو چې دا پټ کړو، په ډېرې اسانۍ سره. دلته به تاسو راشئ، پر دغه باندې به کلیک کړئ، داسې به پر ونیسئ. دوستانو، کله چې دلته داسې ونیسئ، دلته به راشئ، پر د امور اپشن باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، دلته رینیم یعنی نیم بدلوئ، پر دې باندې کلیک وکړئ، نیم یې مور بدلوئ. دوستانو، دلته په دغه اثر کې تاسو راشئ. دلته چې کله راشئ، یوه دانه دغه کامه اضافه کړئ. دغه کامه نه ده دوستانو، یوه دانه کله دا کامه مو اضافه کړه، پر دغه رینیم باندې بس کلیک وکړئ. نو دا دی دوستانو، اوس به تاسو ته موږ وښیو چې څنګه هغه فولډر پټوي دي که یا نه دي پټوي. دوستانو، دلته فیسبوک فولډر دا دوستانو هغه نسل تاسو لیدلی سئ چې هغه ډېر اسانۍ سره پټ شو. اوس نو په هېڅ ډول بل تاسو کولی چې هغه کوم تاسو چې ثبت کړي دي هغه لاسته راوړي. نو که چیرې تاسو یا دا فولډر تاسو ته به داسې ښکاري دوستانو، دا ځای صحیح ایسته شو. دوستانو، تاسو لیدلی سئ هغه فیسبوک فولډر اوس دلته نه معلومیږي. په دا ځای کې موږ هغه فولډر راخلاص کړو. دوستانو، دلته وو دوستانو، په دا کله چې موږ ترې اخلی څلور فولډر، اوس هغه فولډر ایسته سو 2 ایمیج څه چې وه د فیسبوک په نامه فولډر. نو دوستانو، اوس بېرته څنګه تاسو کولی سئ هغه بېرته خلاص کړئ. دلته به تاسو راشئ، پر دا درې ټیک سره په سر اپشن باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، دلته به سیټینګ ته راشئ. دوستانو، کله چې تاسو سیټینګ ته راغلاست، دلته نوشته دي دوستانو شاو هیډ سیسټم فایل، یعنی هغه کوم سیسټم فایل چې تاسو هیډ کړی دی، یعنی پټ کړی مو دی، هغه بېرته ښکاره کړئ. دا دي دوستانو، موږ به اوس دلته راشو. هغه دا دوستانو، هغه تاسو لیدلی سئ دلته فیسبوک غیر راوړي. دوستانو، او هم داسې خام دي دوستانو، دلته تاسو لیدلی سئ یعنی پټ دي، هم دلته به ښکارېږي، خو دلته دوستانو په ګیلري کې تاسو لیدلی سئ چې هغه فایل نه دي ښکاره سوی. دوستانو، دلته تاسو لیدلی سئ. نو اوس به زه تاسو ته در وښیم چې څنګه بېرته تاسو د هیډ څه بېرته ان هیډ کړئ. دوستانو، بېرته ښکاره کړئ. دلته بیا تاسو راشئ، په دغه باندې به کلیک وکړئ، او کومه پر دا امور اپشن باندې به کلیک وکړئ. هغه کومه کامه چې تاسو دوستانو ورکړې ده، هغه کامه به بېرته ورسره ریموو کړئ. پر نیم باندې به کلیک وکړئ، دلته به راشئ، دغه دوستانو هغه کامه چې ده دا به بېرته تاسو ورسره ریموو کړئ، یعنی نیسته به کړئ، ته بیا رینیم کړئ. دوستانو، تاسو تللی سئ دا د په اسانۍ سره هغه بېرته ښکاره شو. دوستانو، دا 2 ایمیج دلته به زه اوس تاسو ته په ګیلري کې وښیم. دوستانو، دا دي دوستانو، تاسو لیدلی سئ په ډېرې اسانۍ سره هغه فایل بېرته ښکاره شو. دا نو تاسو کولی سئ چې ویډیو یا هر څه یې په ډېرې اسانۍ سره دوستانو تاسو هغه هیټ کړئ، بېرته ښکاره کړئ. نو هیله ده چې د ویډیو به مخرسه وي. درنو دوستانو، چینل سره سبسکرایب وڅنګ کړئ، د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. الله مو مرسته.